نن ورځې ورډز چلی دي چې ورډز میننګ موږ وایو اوس ښه خو شي دا مې لپاره کې ټراوزر ټراوزر پتلون پتلون ټراوزر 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 پتلون پتلون سویټر سویټر جاکټ جاکټ سویټر سویټر جاکټ جاکټ ساکس ساکس جرابه جرابه ساکس socks jurabe jurabe shoes shoes bhutan bhutan shoes shoes bhutan bhutan dress dress kameez kameez dress dress kameez kameez cup cup pyala pyala cup cup pyala pyala scarf scarf sadar sadar scarf scarf sadar sadar shirt shirt یا خنقاه یا شرط یا خنقاه سیدار سوق چې خپل ژبه کې څور ته وایو کې یونیورسيټي یونیورسيټي پانتون پانتون یونیورسيټي یونیورسيټي پانتون پانتون لایبرری لایبرری کتابخانه کتابخانه لایبرری لایبرری کتابخانه کتابخانه ماسک ماسک جمعات جمعات ماسک ماسک جمعات جمعات ماونټینز ماونټینز ګورونا ګورونا ماونټ